Al Doha Islamic Sound System. Rabita number 0300 5949 296. د کم مسایلو کې تقلید پکار دی. بعض خلک وایي صرف قرآن او حدیث باندې عمل پکار دی. کم مسایلو کې تقلید ضرورت راځي؟ مسائل اجتهادي مسائل ورته مونږ وایو په خپل علمي اصطلاح کې. په مسائل اجتهادیو کې د غیر مجتهد د پاره د مجتهد تقلید لازم دی، واجب دی. اجتهادي مسائل په درې قسمه باندې دي. اول نمبر هغه مسائل چې په قرآن او سنت کې صراحتا نشته، مونږ ورته مسائل غیر منسوسه وایو. دویم نمبر مسائل منسوسه متعارضه، هغه مسائل چې په قرآن سنت کې خو صراحتا شته دي لیکن په دلایلو کې بظاهر تعارض راغلی دی، ټکراو راغلی دی. زه مثال به وروسته پیش کوم ان شاء الله. دریم نمبر مسائل منسوسه غیر متعارضه محتمله، یعنی هغه مسائل چې په قرآن سنت کې صراحتا شته دي. دویم نمبر پاکی کې تعارض هم نشته. خو دریم نمبر د یو لفظ راغلی دی چې پاکی کې یوې معنی نه د زیاتو معنو احتمال لري. د درې قسمه مسائل ته مسائل اجتهادي ویل کی. اجتهادي مسائل اول نمبر چې مسائل غیر منسوسه دي. اوس دغه مثال دسه دی، نن سبا ضرورت پیږي یو سړی و یره ما اوبر واغستې یا چې مې راواغستو په مې راواغست باکې مچ ور وغځېدو. یقینا دا مسله په قرآن سنت کې شته چې د مجلغ پور کده ورزو استعمال ولې شي اجازه ته پاک دي. خو سره مچایدا یا ګبینه مچایدا یا دمدماره مچایدا یا نور قسمه دغه جناور دي چې راغوي حکم په قرآن سنت کې صراحت نشته. اوس دې کې به موږ څه کوو؟ نو په دې کې مجتهد د ټولو نه اول مجتهد دا کار کوي چې دا غیر منسوسی مسله چې قرآن سنت کې صراحت نشته، منسوس یا غیر منسوس، یعنی چې په قرآن سنت کې صراحت نه په باندې نص موجود دي ته موږ منسوسی وایو. چې په قرآن او سنت کې صراحت نه نص ور باندې موجود نه دي ته موږ غیر منسوسی وایو. نص یعنی د قرآن مجید یو آیات ته ور باندې یا حدیث مبارک ور باندې موجود دي. نو اوس ګوره دا مسائل چې کوم په قرآن سنت کې صراحت نشته دیو دا راوغه مثلا مال یو څوک راغی یره چې مسکو یا پې مې راغست یا پې مې په خول په دې کې راستره مچي ورول وې دا وزدا پې پاک دي کس خادي. نو یقینا دا سره مچي په قرآن سنت کې په صراحت سره د دې حکم نشته، نه دې ذکر شته. نو امام مجتهد دا مسله راواخلي چې کوم غیر منسوسی ده او هغه منسوسی مسائل چې قرآن سنت کې موجود دي هغه تلاش شي. د دې لپاره نظیر تلاش کی، مثال تلاش کی. دویم نمبر د نظیر پیدا کولو نه پس علت وګوري، وجه وګوري. دریم نمبر دغه نه پس به عمومي حکم بیان کړي. لکه مثال ما دا وایو درمچي مثال شو، امام دا غیر منسوسی مسله راواغستل منسوسی نه چې په قرآن سنت کې کوم سره نشته ال تلاړو. د دې لپاره مثال نظیر په تلاش کو چې هغه مچ ده، ذباب. وز د دې نظیر تلاش کولو نه پس مجتهد پدې کې وجه بیا تلاش کړه، علت چې ورته وایو. یعنی رسول الله صلی الله علیه وسلم د مجنو ماغستو وجه سوا چې د سیز پاک دی، هغه وجه پیدا کړل چې د مچ په بدن کې چلیدون کې وینه نشته. اوس چې علت تلاش نو د اق علت په بنیاد باندې دغه وجه په بنیاد باندې مجتهد عمومي حکم بیان کو. ور هر هغه سزار هغه زناور چې هغه په بدن کې چلیدون کې وینه نشته دغه ټول هم دغه حکم دی کم چې دا مچ حکم دی. د دې مثال زناور نو ګوره اوس په دې په موږ مخالد باندې لازم دی چې خپل امام تقلید وکړي. یا بل مثال زه تاسو ته درکم. نن سبا در موبایل د ور دی یو سړي سره جب کې موبایل پروت دی او په مونږ کې ولاړو رنګ ورته راغلی دنه هیر شوی. اوس د ټولو خلکو مونږ خرابېږي، دغه موبایل راواغستو بند دی. نو اوس د مونږ ته راځي د مسلې حکم سره. نو یقینا د رسول الله صلی الله علیه وسلم زمانه کې موبایل نه و، قرآن سنت کې صراحت د ذکر نشته. دا وایي مسله غیر منسوسی شو، ان قرآن سنت کې نشته، سره نص ور باندې نشته، دلیل ور باندې نشته. اوس بس کو یقینا مجتهدین هغه اصول او ضوابط بیان کړي دي چې باغی سره دا مسائل تر قیامت د سبا پورې حل کیږي. اوس دا موبایل له مال چې وسوک راشه مفتی لا عالم لا هغه نن تاسو کې تلک تفصیل بیان ک موبایل لسنګ بند کو دې ماته وي یره په دې جب کې راشه موبایل پروت رنگ راغی او ټک مور کو بند زه ته مونږ دې صحیح ده فاسد نه یو بل ملګری راغی هغه یره په دې جب کې می خو
دغه سم پر یو لاس د جبر د کو به مې موبایل را واغستو به مې کوټ کولاو کو بن زبر دته چې مونږ د فاسد دي اولنې ملګری مان ته پوس کې ولې فاسد دي فاسد نه دوی ملګری مو ولې فاسد دي نو زه دته چې فقهای کرامو یو اصل بیان کړی دی هغه اصل دار چې په عملی کثیر سره په ډیر عمل سره مونږ فاسديږي او په لږ عمل سره چې عمل قلیل ورته لګي په دې باندې مونږ نه فاسديږي او د دې لپاره حدیث سره د حدیثونو د قاعده را وستي دا نو اوس فقهای کرامو عمل کثیر څه څه دی چې سره په دواړو لاسو یو کار کوي په مونږ کې یا یو مخامخ سره د تګوري نو هغه خیال کوي ګمان کوي چې رده په مونږ کې نه دی ولاړ نو د عمل کثیر دی نو زه به اوس ګورم چې د موبایل په عمل کثیر سره بند کړل کې په قلیل سره په لږ سره کې وضعیت نو دا غي مطابق به ته جواب ورکو نو مجتهدین اول نمبر مسله چې شو هغه مسائل غیر منسوسه مونږ تقلید کوو راوي پدې کې دویم نمبر هغه مسائل منسوسه متعارضه قران سنت کې صراحتن شته دي خو په مسائلو کې بظاهر تعارض راغله د روایتو کې دلایلو کې مثلا مونږ بل سنو چتاو په تکبیر تحریمه کې رغونو پوری کله وګو پوری یا به امین په زور وایو کپټ به وایو وس روایتو کې بظاهر تعارض راغله دي اوس په دې کې مجتهد کاردای اگر رفع د تعارض کوي یعنی دا تعارض ظاهري ټکراو ظاهري اختلاف ختمي او موږ ته اصل مسله پیش کړي مثلا وزاد لاسونو چې دول ما مثال درکو اوس روایت د ابو داود شریف کې راځي وائل ابن حجر رضی الله عنه فرمایي موږ چې کله رالو نبی له صلوات والسلام درنه چوغا وستي و نو یخنی و دې کې لاسونه نه بار کې د وګو پورې لاسونه شوتلا او په نور روایتو کې تصریح ده چې وګونو پورې وشت کړي دی یا وګونو نم زیات وشت دی نو امام باقي تطبیق پیش کول ګوره دا وګونو د دې پورې موږ راوړه لاسونه وګو سره برابر شو وګونو تر هم سره برم رااله درېواړه روایت عمل راغله یا د امین مسله راغله یا په زور امین ویل کې په خلاره امین ویل نو په دې باب کې امام مو کتل چې اصل مسله اول امین د دې حیثیت څه ده د دې دوه حیثیت متعین شو اول نمبر یا خدا دعا ده یا ذکر ده نو قران مونږ ته د قران د نصوص او د دلایل د آیاتونو نه ثابت تر حدیثونو ثابت ده چې ذکر کې اصل داده چې پټوش او په دعا کې مسل داده چې پټوشي دلایل په دې باندې موجود دي نو اولنې حیثیت متعین کو دویم نمبر غیر رسول الله صلی الله علیه وسلم ویل نو په خپل صحابي فرمایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم دا مونږ ته پتور د تعلیم کله کله بزور ویل ده دا غي مثال نسائی شریف په روایت کې موجود دی رمسبقین مونږ کې رسول الله صلی الله علیه وسلم چې امام نو قرات به بقلاره کو سرن به کو پټ به کو او کله کله یو لفظ په زور کړه دی شاته صحابي اگر نقل کی روایت نقل کی صحابه کرام چې رسول الله صلی الله علیه وسلم مسبقین مونږ اولنی رکعت کې دا سورته وای دویم کې دا وای رسول الله صلی الله علیه وسلم قرات سرن کو څنګه په پته ولګی نو وی کله کله یو لفظ به زور کړه دی په تور د تعلیم چې شاته کسته پته ولګیږي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم سو ویلا نو دې ته ویل کېږي تعلیم نو د امین چې کله په زور ویل دی په تور د تعلیم ویل مستقل سنت په قلار نو د ګوره تدویق به شو موږ په هغه باندې عمل وکړو او دریم نمبر چې مسله په قران سنت کې صراحتن شته تعارض هم نشته دلایلو کې ظاهري ټکراو دریم نمبر یو لفظ راغلی چې باقي یو معنی نه زیات احتمال لري مثلا قران مجید کې لفظ د حیض راځي زنانه طلاق ملاو شه د بدره هز صبر کوي نو دا دلته ثلاثه قرو لفظ راغله درې مزد قرون مراد د قرن مراد امام اعظم ابو حنیفه ملاحظ واغستو او امام شافعی رحم الله ورنه طهر واغستو یقینا دا لفظ مشترک دی طهر مراد کې دی شو هیز مراد کې دی امام ابو حنیفه رحم الله الته دلیل سره خبر متعین کول ګوره ثلاثه قرو زنانه بدرې هیزته رہی نو کوم د دینه هیز واخلو په ثلاثتون په دریو باندې پورا عمل راځي او کومګه د دینه طهور مراد واخلونو په ثلاثتون باندې عمل ناراضي ځکه چې مونږ تر شریعت حکم دار چې تاسو زنانو ته طلاق ورکوي په حالت د طهور کې ورکوي بخاری مسلم روایت موجود دی د عبد الله ابن عمر رضی الله عنه نو اوس په دې طهور کې ولمون طلاق ورکو اوس دا طهور چې طلاق ورکو د دې په کم از کم یو غنټه خو به تیر شوی یو 2 غنټه ورځ نیمه به تیر شوی نو اوس به دا طهور یا شمارو په دې دریو کې یا نه کې شمارو نو په دریو باندې پورا عمل را نه غي دې صحیح څه پاتې شو او کدا په کې نشمارو نو درې نور شو یو سره دې تور شو نو دریو نزيات شو بس لاستون عمل را نه غي او امام صاحب موږ په کې موږ ردینه هیڅ مراد واخ نو په دې تور کې طلاق ملاو شو زدينه په اولنې هیڅ راغې بل په دریو باندې زموږ عمل را وګوره په دلیل سره دغه و معنا متعین کړه
یا دغه سی لفظ د عینون راځي اوس د تقریبا 19 زیات معنی دی عربي ژبه کې راځي نو دې سم مراد ده په دلیل نو امام سیاق سبق ته وګوري نور روایت راځم کی دغه په مطابق د دې یو معنی متعینه کې موږ دغه عمل کوو نو حاصل زماره خبرې ده چې مسائل اجتهادي مسائل په درې قسمه مسائل غیر منسوسه مسائل منسوسه متعارضه نمبر 3 مسائل منسوسه غیر متعارضه محتمله په دې درې قسمه مسائل کې इस्लामिक साउंड सिस्टम हर किस्म की इस्लामी मुहाफिल मजालिस जलसों और कॉन्फ्रेंस के लिए आला साउंड सिस्टम फराहम करने का मयारी सेंटर जदीद DSLR और ड्रोन कैमरा से वीडियो रिकॉर्डिंग की सहूलत मौजूद है। अल दोहा इस्लामिक साउंड सिस्टम राबता नंबर 0300 5949 296।